خور او ورور. سهار وختي د کلا نسلور میله لري د پرتاب رای سپاهیانو د سفر تیاری نیولا. جیرام پسین کې لمبلو ورسته جامې بدلولې چې د بوټو لمنځه یو غشی تیز راغی او په مخ کې پمځکه ولګید. پر غشی یو سپین دسمال تړلی و. جیرام یوې خوا بل خوا وکتل، وروسته یې غشی راواخیست او په هغه پورې تړلی دسمال یې راخلاص کړ. په دسمال لیکلی و چې جی راما، زه تا په څه نامه وبولم؟ تا ته د ورور په ویلو شرمیږم. که زما ژوند غواړې نو له ګنګو سره راشه، که نه نو زما د ژوند خیر نشته. ستا بدنصیبه خور مایا. جی رام په منډه منډه د بوټو څنګ ته ورغی او ویې ویل، ګنګو ګنګو ته چیرته یې؟ ګنګو ورو ځواب ورکړ او وی ویل، زه دلته یم، دې خواته راشه. جیرام په بوټو کې د هغه خواته ورنږدې شو. ګنګو په آس پور و. جیرام په ناکرارۍ د آس جلب ونیو او وی ویل، ګنګو مایا څنګه ده او هغه چیرته ده؟ تاسې څرنګه سره یو ځای شوئ؟ ګنګو ځواب ورکړ، مایا ژوندۍ ده او زه تا هغې ته بیایم، ووایه راسره ځې او که نه. جیرام وویل، زه د مایا په خاطر له و سمندرونو پورې وتو ته تیار یم. د خدای لپاره ووایه هغه څنګه ده؟ ګنګو وویل، هغه له دې ځایه ډېره لرې نه ده. راځه له ما سره تر شا سپور شه. جیرام وویل، که لاره ډېره وي زه خپل آس راولم. ګنګو وویل، خپل آس دې راوستلی شي، خو که دې بیا ځل چالاکي وکړه په دې وپوهېږه چې مایا به نور ژوند ونه ویني. زه همدلته ستا انتظار یم. جیرام وویل، زه اوس راځم او بیا یې د غونډۍ په لور منډه واخیسته. ګنګو د احتیاط لپاره له دې ځایه ولاړ او د ګڼو ونو په منځ کې ودرېد. لږ ځنډ وروسته چې جیرام له هغه ځایه راورسېد، آس یې ودروه، ګنګو یې ونه لید. غږ یې پسې وکړ، ګنګو. ګنګو غږ واورېد او ډاډه شو. بیا یې ځان ته ور وباله. جیرام له ګنګو نه ډېرې پوښتنې وکړې، خو په ځواب کې ګنګو یوازې دا ورته وویل چې ته مایا ووینې، بیا به په ټول حال پوه شې. په ځنګله کې له لږ مزل وروسته د ګنګو لس نور ملګري هم له دوی سره یو ځای شول. جیرام د ګنګو په نیت شکمن شو او د آس جلب یې کش کړ او ویې ویل، ګنګو تا څه دي؟ خو د دې نه وړاندې چې ګنګو څه ځواب ورکړي، د هغه ملګري ترې راچاپېر شول. یو ور وړاندې شو، د آس جلب یې د ده له لاسه واخیست، خو د ګنګو ورته پام شو. هغه ورته وویل چې نور مزاحمت ورته ونه کړئ. او کله چې د ګنګو ملګرو له ده نه د وسلې اخیستلو هڅه وکړه، په خپله توره او لینده یې لاس راکښ کړ او دوی ته یې په خپله وسپارل. د ملا په کمر باندې یو وړوکی خنجر و. د ګنګو یو ملګري د هغه د اخیستلو هڅه وکړه، خو ګنګو اشاره وکړه هغه یې له اخیستو منع کړ. جیرام وویل، تا ته معلومه ده کنه چې زه د مایا په خاطر هر څه ته تیار یم، تاسو ته غاړه ږدم. ګنګو، ما له تا سره هېڅکله وعده خلافي نه ده کړې او نه مې له بل چا سره کړې. ته چې څه وایې زه یې منم او زه درسره ځم. ګنګو وویل، څوک چې د زبایر غوندې نیکي کوونکي سره غداري وکړي، زما پرې هېڅ اعتبار نشي کېدی. ستا خیر په دې کې دی چې په پټو سترګو له موږ سره روان شې. کلا له څلور میله نه لرې نه وه، خو ګنګو د احتیاط په خاطر اوږده او جنجالي لار غوره کړه. چې کلا ته ورسېدل، سپاره له آسونو پلي شول. جیرام خالد له کلا نه د راوتلو په حال کې ولید.
لاس هغه ته ور وکړ او وی ویل خالده خالده ته هم دلته یې تا خور چیرته دی خالد په نفرت او حقارت هغه ته وکتل او د ځواب پر ځای ځان ګنګو ته ور نږدې کړ جیرام په زړه گزار وخوړ پښې یې ودرېدې هغه لاس یې چې خالد ته ورغځوله او بېرته ورو ورو ورټول کړ د مایوسۍ او بېوسۍ په حالت کې یې څلورو خواوو ته وکتل او بیا یې په خالد سترګې خاخې شوې خو خالد مخ بلې خواته ترې واړوه جیرام په دردناکه لهجه وویل خالده زه نه پوهېږم چې ستاسو ټولو په نظر کې ولې دومره خوار او حقیر یم زه بې ګناه یم ما ته داسې مه ګورئ او دا راته ووایه چې مایا چیرته ده له شانه غږ اوچت شو او ویې ویل زه دلته یم جیرام شاته وکتل مایا څو ګامه لرې ولاړه وه جیرام وویل مایا مایا زما خورې زما کشرۍ خورې دا یې وویل او بیا د مایا په لورې ورنږدې شو خو مایا په شا ولاړه او ویې ویل ظالمه فریبکاره غداره ما ته مه نږدې کېږه تا د نوابزاده پلار او نوابزاده مور د وینې او شیدو خاطر ونه ساته ته زما هیڅ نه کېږې ستا لمن د خپلو نیکي کوونکو په وینو داغداره ده که چا د جیرام په سینه خنجر ورخښ کړی وای دومره به نه و پرې دردېدلی لکه د خور په دې خبره په زړه کې د غوسې اور راپورته شو د غم په اوښکو بېرته سوړ شو هغه یو ځل بیا څلورو خواوو ته وکتل د ګنګو په شونډو د کرکې او حقارت مسکا وه د هغه په لیدو یې په رګونو کې وینه ودرېده او غاښونه یې وچیچل هغه ته ورنږدې شو او ویې ویل ذلیل لوټماره د دې ټولو جنجالونو ملامتی پر تا ده تا دوی ټول زما په خلاف لمسولی دي پخوا له دې چې ګنګو خپل لاس په دفاع وچت کړي ناڅاپه هغه دوه سوکه په خوله ووهه ګنګو خپل غمبوري ومخل او شاته شو خالد را وړاندې شو یو سوکی جیرام ته په خوله ورکړ جیرام د خالد تر سوک په زړه زیات دردمند شو او په ژړغوني آواز یې وویل خالده ته بل خوا د ګنګو ملګرو تورې له پوښونو را وویستلې خو ده هغوی ته اشاره وکړه او هغوی ودرول او جیرام ته یې وکتل او ویې ویل اوس ووایه ته د خپلې خور د ژغورنې په بدل کې د زبیر او نورو ملګرو خلاصولو ته تیار یې جیرام لکه زخم خوړلی مار وغځېد بیا یې وویل آیا تاسو هم د زبیر په شان ګمان کوئ چې زه د پرتاب رای سره په دوکه کې شریک یم ګنګو ځواب ورکړ نه بلکې موږ فکر کوو چې پرتاب رای تا سره په دوکه کې شریک و تا هغه د سرنډیب د کښتۍ او د جواهراتو په تمه دې ته تیار کړی و چې په موږ حمله وکړي جیرام وویل بګوان پوهېږي چې زه بې ګناه یم ګنګو ځواب ورکړ بګوان له دې نه هم زیات پوهېږي خو اوس تا بې ګناهي باز زموږ کار نه دی موږ یوازې په دې ځان پوهول غواړو چې د خپلې خور په بدل کې د هغو بې ګناه بندیانو خلاصولو ته تیار یې که نه جیرام ځواب ورکړ کاشکې د هغوی خلاصول زما په وس کې وای اوس له هغوی سره 200 تنه سپاهیان دي او برحمن آباد ته یې بیایي زه یوازې له 200 سپاهیانو سره څه کولی شم ګنګو وویل ستا مطلب دا دی چې ستا سپاهیان ستا خبره نه مني جیرام وویل کاشکې هغوی زما سپاهیان وای په بندیانو د پرتابرای پیره دومره سخته ده چې زه له هغوی سره خبرې اترې هم نشم کولی پرتابرای په دې باوري دی چې زه د هغوی پلوی یم د ګنګو په شونډو یوه تنزیه مسکا وغځېده او ویې ویل
ستاد پلوینه مننه او زما پختنه ته جواب راکړه ته دې هغه خلاصولو ته تیاری او کنه جیرام وویل د خدای لپاره په ما اعتبار وکړئ تر څو چې د دوی معاملې راجا ته وړاندې نشي زه بې وسه یم خو زما په دې باور دی چې راجا به د دوی په بندي ساتلو له عربو سره د جګړې خطر ته زړه ښه نه کړي گنگو وویل پرتاب رای ستا دوست دی که هغه ته زموږ لیک ور ورسیږي چې ته زموږ بندي یې بیا به یې هم ستا په بدل کې راخوشي نه کړي ته به لیک ولیکې او برحمن آباد ته تر رسیدو وړاندې به یې موږ هغه ته ور ورسوو جیرام وویل هغه تر ګیدړ زیات مکار او تر لیوه زیات ظالم دی ما ته د دې موقع راکړی چې خپله کیسه درته تېره کړم بیا به درته څرګنده شي چې هغه څه ډول انسان دی د خدای په خاطر زما خبره ومنئ پرتاب رای ته زما د خلاصون نه زیات د خالد او نیول ناهید نیول مهم دی لکه زه چې نه پوهیږم چې تاسو دلته څه ډول راغلی یئ تاسو هم په دې خبر نه یاست چې په دې بل کې څه تیر شول جیرام چې گنگو او د هغه نور ملګري چوپ ولیدل له بندر نه د رخصت کېدو نه د زبیر تر لیدو پورې ټوله کیسه وکړه او بیا یې په سوالیه نظر گنگو او خالد ته وکتل او ویې ویل اوس هم که تاسو په ما اعتبار نه کوئ نو زه په خوښۍ هرې سزا ته چمتو یم گنگو وویل نو ته اوس راجا ته د بندیانو د وزر لپاره ځې جیرام وویل ستا اوس هم باور نه دی گنگو وویل له خپلې خور نه دې وپوښته که د هغې په تا باور راغلی وي موږ هم تیار یو دا یې وویل او بیا یې مایا ته مخ ور واړوه زیاته یې کړه مایا ستا د ورور پرېکړه موږ تا ته سپارو جیرام مایا ته وکتل مایا ته دا مایا ته دا یو ستر ازمایښت و د ورور د داستان له اورېدو نه وروسته یې په نظر کې بدلون پیل شوی و خو بیا یې هم سمدستي د خپل نظر بدلولو ته زړه ښه نه کړ د ضمیر غږ یې دا و چې مایا خپل ورور اعتبار وکړي خو یو بل آواز دا هم و چې نه هغه ستا د بیولو لپاره پلمې جوړوي د دغه ذهني کشمکش په دوران کې د گنگو هغه خبره ور په یاد شوه چې د ورور په لیدو به یې زړه پرې وخوږېږي امکان لري زه ستا په لاس کې د انصاف توره درکړم او ته به قضاوت کوې مایا گنگو ته وکتل د هغه سترګو ویل مایا د انصاف توره ستا په لاس کې درکړه اوس دې په خپله وعده ودرېږه جیرام چې د مایا دوه زړیتوب ولید پریشانه شو او ویې ویل مایا ستا هم اوس په ما باور ختم شوی مایا وویل د دې خبرې ثبوت څه دی چې تا د دې خلکو د ویرې نه دا کیسه نه وي جوړه کړې جیرام په دردناکه لهجه وویل مایا ته وایې چې زه بې زړه یم زه د مرګ له ویرې دروغ نه وایم د خدای لپاره ما د نورو د وړاندې مه شرموه که ستا په ما باور نه وي نو دا زما خنجر واخله او زما په سینه یې راکړه وګوره چې وینه مې تر اوسه سره ده که سپینه شوې ده دا یې وویل او خپل خنجر یې د مایا په لاس کې ورکړ خپله سینه یې ور وړاندې کړه او ویې ویل مایا ستا د پلار په سپینو ویښتو سوګن او د مور په شیدو د قسم که زه ګناهکار وم نو دا خیال مه کوه چې ورور دې یم زه نور په دې دنیا داسې ژوند نه غواړم چې خور مې هم په ما بې اعتباره وي ما په خپلو لاسونو د مرګ په خوب ویده کړه که ستا په رګونو کې د یو راجپوت وینه وي
نو دی ورور په خاطر می مبولا او مړ میکړه. ما یاد احساسات په جوش کې خنجر اوچت کړ. د جرام په شونډو ژړوړونکې مسکا خپره وه. خالد ورېږدېد. ما یاد اعظم او همت د دغه مجسمې په مخ کې لاس په نامه ودرېده. بیا یې لاس اوچت کړ، خنجر یې برابر کړ. خالد چیغه کړه، مایا دی بی گناه دی. او دی سره دی مایا للاس خنجر ولوید. پسترگو که اوخ که رو خوطه دی او بی اختیاره دی ورور غیگی تزان ورو گرزاو. پسل گوشو او وی ویل، ورورا ورورا ما و بخا. جی رام دی پتور و گنو ویختانو که گوتی وحلی او ویلی، زما خوره، زما وړو کې مایا، زه تا پسې ډېر زیات خفه شوی وم. خور او ورور یو له بله لرې ودرېدل. خالد ور نږدې شو، جیرام ته یې لاس ور وکړ او ویې ویل، جیرام ما وبخه، ما باید په تا شک نه وای کړی. جیرام دې هغه لاس په لاس کې ونیو او ویې ویل، زما له تا نه هېڅ ګیله نشته. که زه ستا پر ځای وای، ښایي ما هم همدغسې شک کړی وای. خالد و مسکل او ویې ویل، ما د احساساتو په جوش کې ته په خوله په سوکو وهلې، اوس دې بدل بیرته اخیستی شي. جیرام په خندا کې وویل، دا کیسه پرېږده. که زه تا یو سوکو وهم، نو مطمئن اوسه چې مطمئن اوسه چې د ګنګو دوه سوکه به په خوله وخورم. ګنګو په خپل ژوند کې هېڅکله دومره نه و پریشانه شوی. سر یې ښکته اچولی و او ولاړ و. جیرام ور وړاندې شو، د هغه په اوږه یې لاس کېښود او ویې ویل، ګنګو، که ته د زړه له کومې غواړې چې زبیر او نور ملګري یې له زندان نه وژغورل شي، نو دا معامله څو ورځې ما ته وسپاره. زما هیله ده که راجا سم له خطر نه وویرولی شي، نو د دوی د زندانی ساتلو جرات به ونه کړي. او که هغه زما خبره وانه وري، زه بیا دلته راځم، کوم بل تدبیر به سره وسنجوو. مګر د خالد خور چیرته ده؟ ګنګو ځواب ورکړ، هغه هم زموږ سره دلته ده. هغه په کښتۍ کې یو څه زخمی شوه. جیرام وویل، اوس څنګه ده؟ د دې پوښتنې په ځواب کې خالد وویل، هغه اوس تر پخوا ښه ده، خو زخم یې لا بشپړ روغ نه دی. زه د مایا احسان من یم، هغې ډېر زحمت ورسره وګاله. ګنګو وویل، که پرتابرای د راجا په امر کښتۍ لوټ کړې وي، نو زه ګمان نه کوم چې بندیان به خوشي کړي. زما په ګمان به هغه دا هڅه کوي چې دغه خبره له سن نه بهر ونه وځي. په برحمن آباد کې داسې زندانونه شته چې یوازې په مرګ بندي ترې راوځي. د دې خبر رسول مکران او یا بصرې ته ضروري دي. که هغه حکومتونه مداخله وکړي، نو راجا به بندیان خوشي کړي. جیرام وویل، که د خالد زړه غواړي چې ولاړ شي، زه یې تر سرحده ذمه وار یم. ګنګو ځواب ورکړ، خالد زه هم تر سرحده رسولی شم، خو تر سو یې خور روغه نه شي، هغه نه شي تلی. پر دې سربیره نن سبا د عربو لښکر په ترکستان او افریقا کې په جګړو بوخت دي. امکان لري د پوځ د کمی په وجه اوس له سن سره د جنجال نه ډډه وکړي. د خالد په نظر، که زبیر له زندان نه راخلاص شي، دغه مسؤلیت هغه ته وسپارل شي، ښه به ترسره شي. هغه په بصره او دمشق کې ټول چارواکي پیژني. جیرام وویل، که تاسو دا غواړئ، زه دا وعده درکوم چې د خپل د ژوند په قیمت به د زبیر د راخلاصولو هڅه وکړم. مایا وویل، وروره،
ته هر څه کولای شي د زبیر د ژغورلو هڅه خامخا وکړه. جیرام وویل مایا ستا له سپارښت نه پرته هم زه دا خپل فرض بولم. دا یې وویل او بیا یې ګنګو ته مخ ور واړو او ویې ویل که اوس د تاسو اجازه وي زه له مایا نه د څو خبرو په باب پوښتنې کوم. د ګنګو په اشاره د هغه ملګري په یوه او بله خوا تیت شول. ګنګو هم یوې خواته د تک په تکل روان شو. خالد ته یې وویل ناهید ته ورشه که زندانیانو ته څه پیغام استوي ترې پوښتنه وکړه. خالد چې کلا ته دننه ولاړ ناهید د دروازې په درشل ولاړه وه. ورته یې وویل ناهید ته چې لږ را سنبال شي بیا ګرځې را ګرځې باید په بستره وغځېږي چې ښه روغه شي بیا وګرځه. ناهید د هغه د دې خبرې څه پروا ونه کړه او ویې ویل په جیرام بیچاره دې ظلم وکړ د مایا په باب مو څه پرېکړه وکړه. خالد ځواب ورکړ د مایا په باب تر اوسه څه فیصله نه ده شوې. ورور او خور اوس څه خبرې سره لري غالبا هغه له جیرام سره شاید ولاړه شي. جیرام له زندان نه د زبیر د خلاصولو وعده وکړه. هغه چې خلاص شي د مکران له لارې به بصرې ته ولاړ شي او زموږ په باب به خلیفه سره خبرې وکړي. د ښځو او ماشومانو د خلاصون لپاره له دې پرته بله لار نشته. تر څو چې حکومت مداخله ونه کړي ممکن را خلاص نه شي. ناهید ورته وویل ما دا خبرې اورېدلې دي خو زه ویرېږم لکه څرنګه چې د پلار جان په معامله کې د سن حکومت له ځان ناګه را اچوي دغسې به دې بندیانو باندې هم خوله پټه کړي او معامله به سړی شي. ما اورېدلې دي چې د بصرې حاکم ډېر زړور سړی دی خو د سن خواته یې چې پام نشته. دلیل یې دا دی چې په دې وخت کې د عربو ټول پوځونه په افریقا او ترکستان کې په جګړو بوخت دي. خالد پریشان شو او ویل زه نه پوهیږم خو خدای جل جلاله د رحمت څخه زه مایوس نه یم هغه به خامخا زموږ مرسته کوي. ناهید وویل ما یو تدبیر سنجولی دی زه د بصرې حاکم ته یو لیک استوم که جیرام زبیر وژغورلی شو ورته ووایه چې دغه لیک هغه ته ورکړي. که زما لیک د بصرې په حاکم تاثیر ونه کړي د بصرې په خلکو به خامخا اثر کوي. ما په خوب کې مسلمانان د زندان د دروازو په ماتولو لیدلی دي او زما پر دې باور دی چې خوب مې رښتیا کیږي. خالد وویل نو ته دننه ولاړه شه لیک ولیکه خو ته به یې په څه شي ولیکې. هو واخله دا زما دسمال واخله په دې ولیکه. خالد له خپل جیب نه دسمال راوویست ناهید ته یې ورکړ او ویې ویل ته لیک ولیکه زه جیرام را ایسارم چې هغه لاړ نه شي. بهر مایا خپل ورور ته خپل داستان واوراوه. په پای کې جیرام له مایا نه وپوښتل مایا تا ته خو به دلته څه تکلیف نه وي. مایا ځواب ورکړ نه ګنګو ما خپله لور بولي او ناهید ما خپله کشرې خور ګڼي. جیرام وویل مایا زه یو ډیر بد خبر درته اوروم. مایا وویرېدله او ویې ویل د څه شي بد خبر. جیرام وویل خبره دا ده چې اوس د تا له ځانه سره نشم بیولی. ما ستا د ورکېدو تور په پرتاب رای تپلی و خو هغه چې کله هم زبیر او علي وربړول نو ما بیا دا اعتراف وکړ چې ته له ما سره په کښتۍ کې نه وې. که اوس زه تا له ځانه سره بوزم نو هغه به د خالد او ناهید پوښتنه رانه کوي. زه د راجا له شکنجو نه ویرېږم خو په دې ویرېږم چې پرتاب رای به د دوی د لټولو لپاره هڅې پیل کړي. زه نه غواړم چې د هغوی ستا په لیدو د خالد او ناهید په باب هم شکمن شي. که نه څو ورځې نور هم دلته پاتې شه
پرتاب رای بیرتا چکلا دی بل تستون شی بیاز رازم او تال زان سر بوزم ما یا پا دادمن الهجا ورتا وویل او رو را زما غم مکوا زدل تخوخیم او تسو ناه دروغ نشی زل دی زای نزم خالد او گنگو سوگا ملره پخپلو که گڑی دل جرام حقوی تا غک کرد او پا اشاره ورو وختل چه حقوی ور نجدیش ول ورطای بوویل تاسو تا بیاس شک پیدا نشی چه زبا پا سدسی سا جوڑا ولو بختیم ما یا وایی چه دی ناهید تر رغی دو پوری هم دل تا پاتی کیگم او زه هم دی زنو مسلحاتونو پا وجا هاگا دل تا پریگدم سو رزی وروستا بای بوزم امکان لری چه زه هم دی زبایر سر یوزای و تختم او زه دی تل پارا ستاسو دی سفر مل گرشم زه و زم امکان لری چه پر تابرای خارت و رسیگی زه ما سر ملاقات وکړي نور زه ما زن دل تخه نده خالد و ویل تلگ و دریگا ناهید یو لیک لیکلی تاسو هاگا زبایر تا دی زندان نا دی خلاصی دو نو رست ور کردی جی رام ویل نوزر کوا لیک راوڑا زی دیر وزن دیدم هاگا بابا رحمان آباد تا نجدی شوی بی گنگو ورطا ویل چورت موها مقبتا لحق نوڑان دی پی ولن دلار برحمان آباد تا ورسو جی رام ویل زی واز یو تن لطاسو نبیایم خدا ضروری دا چه هاگا بابا برحمان آباد که سوک نپیجنی کس خطرناک حالات راغلل زب هاگا تاستا دی احوال لپار رواستاوم گنگو ویل تا داسو لزان سر بوزا ماس پخین جرام دی داسو پلار خوونه پزنگلکی روانو